ستاسو د ټولو مرګرو اختر مبارک شي او چې چا قربانی کړی الله دې ورته په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. رونو تاسو ته پتر چې نن د غټ اختر دریم ورځ ده، مسلمانانو پکې تکبیرات تشریق ویل، چې کم مالدار مسلمانان دي هغوی پکې قربانی وکړي، ځکه د الله د پیغمبر حکم دی او د الله پیغمبر چې څه وایي نو دا د الله حکم دی. الله فرمایي اطیع الله، اے مؤمنانو تاسو الله وایي د الله تابعداری وکړئ، یعنی زمام تابعداری وکړئ. و اطیع الرسول او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اطاعت او تابعداری وکړئ. نو دا قربانی کول دا رسول الله مبارک تابعداری ده، زمون قربانو ته زمون عبادتونو ته د رب العالمین هیڅ حاجت هم نشته. لیکن بیا مؤمن بنده دی به د الله حکم منی ښه په اخلاص، دی به د رسول الله حکم منی او عمل به کوي ښه په اخلاص باندې. من الله زمون په عبادتونو سکی، زمون په قربانو باندې الله سکی. په خوا زمانه کې چې بچا بادشاه له تخپه وړه او ډالۍ به وړه، نو هغه ته به پته وه چې زما دې تخپې ته او زما دې ډالۍ ته د بادشاه اجت نشته. خو اوړه مې په دې وجه چې دا بادشاه به خوشحاله شي او دا بادشاه به مال انعام راکی، نو دق قرنگ زمون قربانو ته د الله جت نشتا. خو مونږ یې په دې وجه باندې کوو چې د رسول الله مبارک وینا ده او د هغه طریقه ده، نو رب العالمین به خوشحاله شي او الله به مونږ له پیزاپی ثوابونه هم راکی. بعداد کې یو بادشاه او پخوا زمانه کې بادشاهګانو سره ملاوېدل ګران نو، ښه بادشاهګانو. نو په یو بانډه کې یو بانډیسي اوسېده، نو دغې بانډیچي او د ښځې یو ځل د شپې مشوره کوله. دا بانډیچي ورته وایي چې یاره بادشاه له څه ډالۍ او تخپه وړمه. هغه ښځې ورته وایي چې یاره څه به دې بادشاه له یوسې. دواړه لګیا دي شپه دوه درې مشورې وکړې چې بادشاه له مونږه داسې تخپه یوسو او داسې ډالۍ مونږه بادشاه له یوسو چې هغه د بادشاه د شان مناسب او لایقي. مشورې یې کولې، یو شپه دا ښځه دې سړي ته وایي، ګوره سړیه بادشاه سره هر څه شته، خو زره ته یو خبره کوم، زمونږ د کوی او د کور چې دا کمې سپا او ښکلې خوږې اوبه دي، داسې اوبه به چتم بادشاه نیسکلې او نه داسې خشته او خوږې اوبه بادشاه سره شته. نو داسې چلو که چې د کور په منګي کې اوبه واچوه او دا اوبه بادشاه له یوسه. بادشاه چې د اوبوس کې او د وویني ډېر زیات به پې خوشحاله شي. یره وی خزی دا خودی را لڑی را خشتو خکولی مشور را کړه، دا کور منگی پاکوینز اغیه دا اغیه خپل کوی دا بو ندک او دا پاسه تی یو کپلتاو کلا اغیه سر ورلو تل. دا باندی اسی دون که سڑی دی دا بار دنیا ناجست خبر دی. نو پخوا زمانو که لاره نوی موتر نوی جزون نو، که څوک به مالدارو په اس او په اوخه باندې به مزل کو، که څوک به غریبو په خوانی وجودونه طاقتمنو نو پیاده مزل به کو. نو دغې بانډیچیم هغه منګې په سر که روان د بادشاه له تخپه وړي، پاجز باندې غرمم راشي، پاجز باندې شپم راشي، په لارې پکې دممو کې دوړې د غم د منګې د پاسه پروزې. سور وځي پدې کې تیرې شوې،
چې بادشاہ دربار ته هغه اوبه هغه منګي ورسول. چې کله منګي ورسو د بادشاہ چې کوم نوکران هغوی ته وی بادشاہ سره ملاویږم. هلکه څه لپاره ملاویږې؟ یاره بادشاہ له ما یو تخپه او ډالۍ راوړې ده، هغه وله ورکوم. وی ډېره ښه ده. دغه بانډیسي بادشاہ سره ملو شو او هغه اوبه بادشاہ سره علیک سلیکو شو. بادشاہ ته وی جی تاله ما یو تخپه راوړې ده، هغه ورته ویل که څه تخپه دې راله راوړې ده. دی ورته وی چې جی زمنګ د کوی او زمنګ د کور ډیر زیات مزیدار او خوږی اوبه دي، نو داسې اوبه به چتم تانیس کلی او نه به چته داسې اوبه تا ته ملو شوي. نو ما تاله د خپل کور هغه اوبه په دې منګي کې راوړې دي. بادشاہ ورته وی دا سر ته پلرې کا، چې کله کپړې ته پرانیستا په هغې باندې دوړې په منګي پروتې وې، څو ورځې تېرې شوې وې، هغه اوبه سقا شوې وې. د هغې اوبو نه سقا ډډوزې او سقا بوی تې روان شو. بادشاہ ته چې پته ولګېده چې دا خو ده په مینه راوړې دي، ما سره د هغې خپل محبت اظهار کوي، ځان یې پې کړولې دی. بادشاہ ورته وی واقعی دا خو تا ډیره خواري کړې ده، دا خو ډیرې مزیدارې خشته اوبه دي، داسې اوبه خو چتم ما نه دي څکلې او نه چته داسې اوبه ما لیدلې دي. د دې اوبو یې ډیر زیات صفتونه وکړل چې د بانډیسي د اړه مات نه شي. هغه بانډې والا په دې باندې ډیر زیات خوشحاله شو. چې خوشحاله شو بادشاہ هغې نوکر ته وی وی داسې چلوکه چې دا د چې کوم منګي کې اوبه راوړې دا کېده، او یو بل منګي راواله هغه وله د اشرپو ډک کړه، د سرو زرو د روپو یې ورله ډک کړه، دله یې ورکړه چې ځان سره یې یوسي. او بیا ورته وی دې ښار کې ورله چکرم ورکه، داسې د دجلې دریاب خوا کې م بوزه. دا بانډي چې د بانډي اوسیدونکي و ښار کې چکر ولګو او بیا روان شو د دجلې دریاب په غاړه. هغه غټ سین چې ولید، هغه مزیدارې ښکلې اوبه چې ولیدې، د هغې هغه چپې چې ولیدې تکې سپینې اوبه، هغه ته وی داسې دي. دا بانډیسي ورته وی هغې نوکر ته د بادشاہ وی دا د دجلې دریاب دي، دا د دې اوبه دي که نه. بیا او ورته وی د دې نه یو وله د بادشاہ کور ته هم تللې ده، هغې کې هم د اوبه بیږي، بادشاہ د اوبه څکې. د هغې نه اوبه راواغېستې، هغه اوبه دې بانډیسي وڅکلې، ډېرې زیاتې خوږې او صفاوې. یاره وی دا خو ډېرې زیاتې ښکلې او صفا اوبه دي، داسې اوبه خو چته ما جونکي نه دي لیدې، داسې خوږې او ښکلې اوبه خو چته اړو ما څکلې نه دي. دغې وخت کې یې سر ښکته کړ، ملامته شو چې بادشاہ ته خو روزانه دا خشته اوبه ملاویږي، کور کې یې د دې سین یو وله بیږي، زما د اوبو نه خو سقا بوی ته. په کار او مناسب خدا وه چې بادشاہ ما له سزا را کړې وې، سره د هغې نه زما د هغې اوبو صفت وکړ، هغې قبول یم کړې، او بیا یې راله یو منګي ډب د اشرپو راکړ. نو دقه رنګیرونو، رب العالمین ته زما ستا د قربانۍ اجت نشته. زه او ته که عراقت د دم وکړو وینه توی کړو، رب العالمین په دې باندې څه کوي؟ سینګ چې هغه اوبه د الله د شان او لایق نه وې، دغه رنګې زمو ستا قرباني او زمو ستا عبادت د الله د شان مناسب نه دی. که الله حکم کی چې دا ځانونه لال کې او دا خپل بچی لال کې او ساروی پرې دی، ان شاء الله مونږ باغی تم تیار یو، بیا هم د الله چې کوم حق دی هغه مونږ نشو پوره کولی. نو دقه رنګې رب العالمین زمو ستا په قربانۍ باندې څه کوي؟ چې ته قرباني وکړې، الله وی بنده دا قرباني مې درله قبوله کړه، انعام پې درله درکوم، ثوابونه هم پې درله درکوم، په یو یو ویښته درله یو یو نیکیم درکوم. وینه چې د دې قربانۍ ځمکې ته ورسیږي، الله دې پې ګناهونه هم معاف کړي. الله وی دې غوښو ته دې هم زما اجت نشته،
ز ثواب پی در لدر کوم قربانی می در لقبول اکڑا دا وخستا شوی ستا دا بچو شوی پا خپل مخورا پا رشتداران ایک خوری و پا غریبانان ایک خوری او که زهیره که نوزان لی زهیره کولیم شی صحابه با اچولی اول زمانه که قهتو رسول الله مبارک داغی نمن عکلی و ردری و رزون زیاد بیا عام ایزن اکلی که زهیره که زهیره کولیم شی که سوک پرج کی پریزر که دا بچو دا پارک دی سو گناه پا کی نشتا وابال پی نشتا نورنو دا دا اللی احسان دی چه قربانی که نو وقت ستا استا دا بچو شوا رب العالمین در لپاغی باندی ثوابو ندر کر دا ابراهیم علیه السلام واقعا دا پسو جمعو کو تاسو ترونو مازی کرکلا خود دی که بلک سوچ او پی کرکه پا دی که زمو استا دا پارلک گونت ابرت ستا گورا لک سوچو که ابراهیم علیه السلام دا پا عراق کی اوسیدو دا عراق دا خار دا اغیزه چکم بادشو نمرود بادشا الحمدلله اغی نمرود بادشا دا الله یو پیغمبر سره مقابله وکړه ابراهیم علیه السلام سره هغه د وطن نوخه اور کې ورواچو رب العالمین هغه سره سوکل صبر یې ورته وکړو او چې ابراهیم علیه السلام د وطن نووت هغه نمرود بادشاه او هغه قوم الله رونیول ما درته ویلی وو چې الله پی ماشی مسلط کل او دا وینا او دا وخی بیده اغی قوم وینی بیس کلی وخی بیتی خوالی یو گون ماشی دا نمرود دی پوز کلال او غد غد حلاکت سبب و گردید سلوی خروز مورخین لیکی سلوی خروز پس مر شد شپی در وزی خوب نو زان تا بی سلی و درولیو پس سر بی گزارون ورکول دا الله چی دنیا که رسوا که الله دنیا که دردمن که اخیرت که بم زلیل و رسواوی دا ولی دا دا رب العالمین دا یونیک انسان سر مقابله اکلا د دوالو جهانو سردار مبارک فرمایي یو حدیث کی راضی من عاد لی ولیا فقد اذنته بالحرب او کما قال چې څوک الله وی زما یو دوست سره یو ولی الله انسان سره یو دوست زما سره دشمنی کوي الله وی دغه انسان ته زما د طرف نه اعلان جنگ دی نو یو نیک انسان سره متقی سره صالح سره عالم سره بزرگ سره د سره دشمنی کول دا الله سره دشمنی ده د سره جنگ کول دا الله سره جنگ ده او څوک چې الله سره جنگ کوي رب العالمین به ورله دا سټ راته وکي الله سره څوک جنگ نشي کولی الله به پې مصیبتونه راولي الله به پې پریشانۍ راولي د غم نه بې کور خالی نی دی خوا لږ سوچ وکړه دا چې کوم حیوانات دا حیوانات مکلب دا ندی لیکن بیام چې ابراهیم علیه السلام یې په اور کې ورواچو ټولو حیواناتو الله تزاری کوله چې الله بچی کې په دې حیواناتو کې یو حیوانو دا سامی ابرس و تعربی کې وی دا سورسری نو دی سورسری باغی اور ته پوکی وو د ده پا پوکی باندې د ابراهیم علیه السلام اور نشو تیزه ده خو صرف اغه بغوزی ور سره وکړه حسد یې ور سره وکړه کینه ور سره وکړه اغه خپل وسی وکړه الله د سزا مستحق که حضرت عائشه رضی الله عنها په کور کې وه یو صحابیه ور کره راله یو لرګي وکړه هغې کې سر کې سیخو پکې وته وی داسې دي وته وی دا د کربوړي دپاره هم ساتلې ده د دوالو جهانو د سردار مبارک وینا د منګه پیدا وجن او پاک پیغمبر مبارک وی چې دا سورسری دی ولید پړومبی گزار باندې به وجنې چې په دویم گزار دی وجنو هغه ثواب د تنه ملاویږي چې کم پړومبی گزار درته ملاویږي استا سنه تاسو کوم هغه چې کم کربوړي د ابراهیم علیه السلام اور ته پوکی وو نو دا هغه کربوړي دی
نه دا داغن وسی کودی کڑ وسی چت پردی دی دا خاندان دی کو ابراہیم علیہ الصلات والسلام سردی کربوڑی دشمنی کا اللہ یہ غن خاندان تر قیامت پوری ذلیل و رسوا کر پمرک کی در تصواب ملاوی گی نو دا پیغمبر سر دشمنی پیغمبر سر بغض عالم سر بغض عالم سر دشمنی غن خاندان بدی سپیرشی گوری پام کوا گوری دا علماء دا دشمنینا دا صالحین و دا دشمنینا زانو ساتا گنیو گورا دا غی کربولی تاو گورا اگا کربولی خدا ندی دا چه کم کربولی دی اگا چی وجنی در تا پک سواب دی دا غون خاندانی چی اللہ پاک سپیرک دا پس سپیر شو دا یو پیغمبر سر بغض و حسد و ساتا